السلام علیکم ملګرو، زه یو ځل بیا تاسو ته د کیمرې په دې لاره باندې مخامخ یم، نو راځئ یو بل غزل دی ستاسو سره یې شیر کړم. چېرته د چا سره بیا شر وانخلي شور وانخلي، چېرته د چا سره بیا شر وانخلي شور وانخلي، غوسه غوسه ده چېرته سرې شونډې یې اور وانخلي. زه د ګولو سترګو د واره ځان ساتلی نشم، دغه جینۍ چېرته زمونږ کلي کې کور وانخلي. زما د مرګ تیاری کړی دی خدا پاتې دی، خدای دې خیر کړي چېرته ښار کې کمیس تور وانخلي. زه د بېوسه پښتنو پیغلو به څه ووایم، سر پکې بیل خو په سر باندې پیغور وانخلي. زه د بېوسه پښتنو پیغلو به څه ووایم، سر پکې بیل خو په سر باندې پیغور وانخلي. هغه چې ځینو زما سا دي پسې هم لاړه شي، چې زما د خوا نه قدمونه درې څلور وانخلي. چېرته صفت چې د زلمو وي دا به چپ پاتې شي، چېرته صفت چې د زلمو وي دا به چپ پاتې شي. دا پښتنه به نه نامه چې د خپل رور وانخلي. او اوس ورته وایه په مزه ورغاړي وزه ورته، اوس ورته وایه په مزه ورغاړي وزه ورته. لیونی ستا غم برباد کړی زړه یې زور وانخلي. هغه مین د محبت دی په بلا ولګي، څوک چې په مینه کې د چا د لاسه نزور وانخلي. زما د لاسه میل که غاړه کې ساتي نو خیر دی، چېرته په غاړه د رقیب د لاس منګور وانخلي. رحیم الله سحر ستا وجن لیونی غمونه، رحیم الله سحر ستا وجن لیونی غمونه، په میخانه کې چې د دې جامونو سور وانخلي. غوسه غوسه د چېرته سرې شونډې یې اور وانخلي، چېرته د چا سره بیا شر وانخلي شور وانخلي.